پرسنلی پرسنلی د کابل ویډیو زای جوړو کابل زمر د کلب کابل الک دی شاید از قدر پای ورید کرتا دقا کن او در آغازستان که دقا کلی دی شد کلی دی دی دقا چیز گرد کوره کابل پسو ویٹ کی دے 75 دا بجا پرن دا پر غلی وے دا پرن سی کابل نہ کھوالے دا کم او بیت سی او بیت والے بیت خم سر چھتا کوئی پدے ہو جے کنے او بیت گٹن بیت گٹن ہو پر خانے سر اخری سکنٹنا پاس دے دے کنے اگر میں خاشے موز دا گنا کم کی خاشے دے گا خاشے ول دے ہو کندے ہو کم ورچہ سے دے دے دا کو یا یا خاشے موز دا او نو چا خاغا چن تے جے سور تا وے کابل دا وے بیا کابل زبردست مرتا کم پنچ زیادہ کھاتے کرشما کی چھے یہ کرشما کی چھے اگر اچھا پکی قبل سیما ختم ختم پرن قابل زه پر نس دی ولا مېدا څه نه پر نس ما دغه ته مال ترا سیدري زه مان ته د نس د نس دی وګړي وګړي ما چې دغه مال خپل کې ولې سن سټېټ د ډیټیل کی مان ته د زما نس خپل کو باندې دغه ډېر منو سی وو دا مودي صاحب نه دی خو دا چیرې وي سترګه پټې چې کدې دلای د غبل دلای سن نه یې ښه پلا نه تم دې کې یو غبل دې رزلټ ضرور قابل چې قابل چې دې دغه زړه وایي وځول یار زبردست آخری راؤنڈ ڈیڑھ سستہ ہو کے کہہ دیں ڈیڑھ زبردست راؤنڈ ورسا
Huh? Tempers, punch, dough. I'm going to go to the club.